دا چې زب سے گدر لٹوم دا چې زب سے گدر لٹوم نو اغستر کی جادوگر لٹوم مننه مننه دا چې زب سے گدر لٹوم نو اغستر کی جادوگر لٹوم او جنگ دستر گو کو مزړه زیګر بیللی جنگ دستر گو کو مزړه زیګر بیللی ابس ولی زبیا صغر لٹوم مننه مننه او بل شعر دی چې دل شمې مې زار کړي خندا راشي دل شمې مې زار کړي خندا راشي چې بیا سل را وزر لټوم مننه بل شعر دی چې حمزه خاطر ځیګر ورکه ښکاریږي کیس لاله چې حمزه خاطر ځیګر ورکه ښکاریږي نو زه خیبر عمل غلر لټوم مننه بل شعر دی چې انادونو مزوانان له منځه یوړل اے نادونو مزوانان لمین دا یوڑل اس پس پس سنگر لٹو ما مننا او بل شیر دے چی اس با گل گل پختونخوا لا اے یارانو اس با گل گل پختونخوا تا اے یارانو زخواگے خواگے سندر لٹو ما مننا مکتی شیر دا چی یادونا دا جانان رازی نحیر کری صدر سے چی یادونا دا جانان رازی نحیر کری ز صادق دا سیمنتره لټوم